بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. I'm غنی خان پښتو اکیډمي د طرفه یو نوی ویډیو سره تاسو په خدمت کې حاضر یم. ملګرو زه به نن تاسو راښیم چې تاسو به یو هایډ پارټیشن څنګه شو کوئ. مونږ چې وینډو وکړو نو اکثر داسې کېږي چې یو پارټیشن پکې نه شو کېږي. نن به زه تاسو راښیم چې تاسو به دا هایډ پارټیشن څنګه شو کوئ. د ویډیو شروع کېدو نه مخکې یو وړوکی شان ریکویسټ دی، که چېرې تاسو زما چینل نه وي سبسکرایب کړي مهرباني وکړئ دا سبسکرایب کړئ. راځئ چې ویډیو شروع کړو. لومړنی به چې دی په دې سپیسي باندې کلیک کړو، اوپن شي. اینه پس په چې دلته کې ما سره چې پارټیشن دی شو کېږي CDEFGHIJK. ما سره چې دلته کې 9 پارټیشنز دي. دلته کې چې دی ما سره یو پارټیشن چې دی هغه هایډ دی. زه به تاسو راښیم دا به تاسو څنګه شو کوئ. اینه پس په چې په دې سپیسي باندې رایټ کلیک کړئ. چې په رایټ کلیک کړئ مینج باندې به کلیک کړئ. چې په مینج باندې کلیک کړئ اینه پس په چې دلته تاسو ډیسک منیجمنټ باندې به چې دی کلیک کړئ. چې په ډیسک منیجمنټ باندې کلیک کړئ دلته کې چې دی ما سره چې دی دا ټول چې دی پارټیشن چې دی هغه ما سره شو کېږي. صرف پکې یو پارټیشن چې دی ما سره هایډ دی. دا پارټیشن په چې تاسو د ښکته پارټیشن سره چیک کړئ چې کوم یو پارټیشن پکې هایډ وي تاسو ته به دلته کې پته ولګي. اوس ما سره چې دا یو پارټیشن چې دی دا پکې هایډ دی. نو په دې باندې زه رایټ کلیک کړم او نه پسې چینج ډرایو لیټر اینډ پیث په دې باندې چې دی کلیک کړم. چې پای کلیک کړم اینه پس په چې زه په ایډ باندې رایټ کلیک کړم، لیفټ کلیک پکې پای باندې اینه پس په چې دی ایډ ا نیو ډرایو لیټر اسیسن د فالوینګ په دې باندې کلیک کړئ. اوکې دلته کې چې دا ما سره چې دی هایډ پارټیشن ایم چې ما سره چې هغه شو لکه ما د نوټیفیکیشن هم دا راکو. اوس په نه پس چې د سپیسي ته راشو اوپن وکړو دلته کې دا دی وګورئ ما سره چې دی پارټیشن چې دی هغه چې دی اول 9 شو کې د ما سره چې 10 شو دا ما سره چې دی ایم پارټیشن چې دی هغه دا شو شوی دلته کې. په دې طریقې باندې ملګرو تاسو چې دی پارټیشن چې دی هغه شو هایډ پارټیشن چې دی هغه شو کولی شئ. دا یو وړه شانتي ویډیو ما تاسو سره شیر کړم. که خوښ شوي مې لایک کړئ، شیر کړئ، زموږ چینل هم سبسکرایب کړئ. د ویډیو باره کې ورسره یو مالې په کامنټ کې راکړئ. ډېره مننه. تھینکس فار واچینګ.